السلام علیکم. ز لیڈی ہیلتھ ورکر یم لیڈ ریڈنگ ہاسپٹل کی ز خپل ہیلتھ پروفیشنل ٹولو سرا چکم دے پتی جنگ کی شانہ بولاڑ دا نن سبا چکم جنگ دے دا یو وبارا غلی دا چې د کرونا وائرس پنیم باندی یادیگی. مونگ تاسو عوام تا دا ریکویسٹ کہو چې تاسو په خپل کورونو کې کینئ خپل کورونو کې کینئ او خپل فیملی والو ته هم وایي چې هغوی په خپل کورونو کې کینئ. بل زه دا خبره تاسو ته کول غواړم چې تاسو بار بار خپل لاسونه هغه د صابون سره وینځئ، ځکه چې په دې وبا کې دا خبره اهم ده چې مونږ د صابون سره خپل لاسونه وینځو او د دې مرض نه مونږ بچ شو. باقی مونږ له پکار دي چې مونږ د ماسک استعمال ډیر زیات وکړو. ماسک هم چې کوم دی هغه مونږ باید د دې وبا نه بچ کوي. برائے مہربانی تاسو دا خبر چې کوم دی هغه گپ مګنی او پدې کې زموږ سره سپورټ وکړي. شکریہ. زما تاسو ته دا ریکویسټ دی چې پدې جنگ کې زموږ سره سپورټ وکړي او زموږ سره شانه بشانه اترې کړئ. تاسو ډېره ډېره مهرباني.